روسیا په افغانستان کې د وضعیت د عادي کولو په هڅه کې ده. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تاجکستان ته د سفر پر مهال ویلي غواړي له اسلامي امارات سره نږدې اړیکې ولري، خو غبرګون د پوتین دغه څرګندونو ته بیا دا دی چې مسکو دلته د خپلو اهدافو په لټه کې دی او د قومونو پر سر خبرې اترې د افغانستان په خیر نه دي. سلامونه، ستړي مشئ. د محراق په نننۍ خپرونه کې پر همدې موضوع خبرې اترې کوو. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د نړیوال مرکز مشر ښاغلی ډاکټر عاطف مختار او سیاسي شنونکی ښاغلی محمد اسحاق اتمر مې د نننۍ بحث میلمانه دي. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته ستړي مشوئ، ما بحث ته په خیر راغلی. جناب مختار صاحب، بحث به زه له تاسو سره راپیل کړم. ستاسو لاندې روسیه به دا ځل څومره په خپل دغه دریز پاتې شي؟ سلام تاسو ته، استاد درون میلمه ته، او د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته سلام او احترام وړاندې کوم. علیکم سلام. زه په دې اند او باور یم چې مسکو اوس په دې پوهېدلې چې باید د افغانانو سره ښه تعلق او روابط ولري، او کله چې د قومونو په سر تاسو کوم موضوع ویلې فکر نه کوم روسیا او د روسیا استخبارات دومره ضعیف وي چې په پخوانیو مهرو باندې چې افغانستان ناورین ته بیوړ او دلته اختلافات د قومي ته لمن ووهل، افغانستان جګړې خواته بیوړ، په هغه باندې نور پانګونه وو. د روسانو ملي منافع دا دی چې افغانستان باید صلح او امنیت کې وي، او دغه ملکونه چې د روسیې په یا د پخوانۍ شوروي په اقمارو کې راځي، د اوسنۍ روسیا په اقمارو کې لکه تاجکستان، ترکمنستان، ازبکستان، قزاقستان، قرغزستان، دغه ته افغانستان تهدید نه وي. د افغانستان ملي منافع دا وایي چې موږ د روسانو سره باید ښه تعلق ولرو، او د خپلو ملي منافعو په رڼا کې افغانستان په دغه حساسو شرایطو کې د انزوانه وباسو. د بل اړخه دا یو رواني جګړه ده چې ځینې کړي کوي چې ګواکې پوتین تاجکستان ته راغلی او تاجکستان کې بیا په هغه پخواني جنګ سالارانو باندې پانګونه وکړي. فکر کوم دا یو رواني او تبلیغاتي جګړه ده. د روسانو ستراتیژي د افغانستان په هکله کاملا اوس تغییر موندلی. زموږ ملي منافع دا دی چې موږ د روسانو سره من حیث د یو آزاد او خپلواک ملک خپل ستراتیژیکو اهداف سره غوټه کړو، تر څو اوس یې کولی روسانو هم په دې پوه شي افغانستان دوی لپاره تهدید نه دی او موږ هم د روسانو لپاره تهدید نه یو. دا یو ښه کار دی چې پوتین د افغانستان په هکله ښه نظر لري، خصوصا د امارت اسلامي په هکله. امارت اسلامي له طرف نه مهم د اظهارات اوریدلی چې دوی غواړي په یو متوازن او بی طرفه میکانیزم باندې کار وکړي چې دغه په نتیجه کې افغانستان یو ناپیله او بی طرفه بهرنۍ پالیسی ولري، هم د ګاونډیانو سره او هم د ګاونډیانو نه بهر. د مختار صاحب، بله مختار صاحب، مانه نه د امریکا او د چین مسلې ته برا شو چې اسلامي امارات څنګه کولای شي داسې یو سیاست غوره کړي چې په غیچا خبره وي، نه ډوډۍ وسوځي او نه همداسې کومه مسله شته ده. نو په دغه شرایطو کې چې روسیې تازه دغه څرګندونې کړي، دوی پخوا هم د ځینو موضوعاتو په اړه اشاره کړې وه، لکه دا چې اسلامي امارات په دوی ډېر ژر په رسمیت وپېژني چې بیا دغه موقف نه دوی بیرته په شا شو. اوس تازه دغه څرګندونې هغه هم په خپله روسیه کې نه، په تاجکستان کې داسې حال کې مطرح کیږي چې یولس میاشتو نه را په دې خوا عملا د تاجکستان مرز له افغانستان سره تړلی پاتې. خو د تاجکستان موقف د افغانستان په هکله ډېر ناروا او ظالمانه دی. تاجکستان حق نه لري د افغانستان په امورو کې مداخلت وکړي، دلته د قومونو په فیصدیو باندې خبرې وکړي، دلته د تاجک او ازبک او ترکمن او پښتو موضوع مطرح کی. دا افغانستان دی او افغانستان حق لري چې د خپلو ملي منافعو په رڼا کې یو رقم هر ډول نظام چې غواړي دا د افغانانو کار دی. که افغانان یو ټولشموله نظام غواړي، اما شمول نظام غواړي د یو ملي میکانیزم تر سوري لاندې ټول افغانان کولی شي
ملي نظام منتج شي. دا د افغانانو کار دی، د تاجکستان کار نه دی. له بل اړخه د روسانو موقف په نړیوال کچه د افغانستان په امورو کې تغییر موندلی. که تاسو د دوی د استخباراتي یا د ستراتیژیکو منابعو نظر وګورئ، دوی هم وایي چې په پخواني نظامونو یا په پخواني کړیو باندې چې موږ پانګونه وکړه، دا زموږ اشتباه و. نن غواړو چې د داسې یو ملت سره خبرې وکړو چې هغه زموږ د ملي منافعو پر خلاف نه وي. افغانستان د روسانو د ملي منافعو پر خلاف او د همداسې د روسانو د ملي امنیت پر خلاف نه دی، او موږ هم د یو متوازنه بې طرفه بې پرې سیاست په نتیجه کې کولی شو چې د روسانو سره ښه تعلق ولرو. پاتې شو د افغانستان انزوا تنها د طالبانو یا د افغانستان اسلامي امارت دلته سهو نه دی. نړیوال هم، امریکا او ناتو هم په افغانستان کې د خپل غلط ستراتیژۍ په نتیجه کې افغانان او افغانستان انزوا ته بیوړ. له بل اړخه طالبان هم په دیولسو میاشتو کې ونشو توانېدلی چې پر داسې یو ستره لویه اسلامي جرګه منتج شي یا پر داسې یو نظام منتج شي چې هغه د ټولو افغانانو استازی وکړي، استازیتوب وکړي. له بل اړخه هم طالبانو د ښځو په مخې مکاتب او مدارس وتړل، په نړیوال کچه خپل ځان تقریبا انزوا ته یووړ. دا یې لاره نه وه. بهترین لاره دا وه چې افغانستان یو اوسنی نظام پر هغسې یو ملي میکانیزم یا ملي یووالی میکانیزم باندې کار کول چې هم خپل بله. ډاکټر صاحب مختار، بله، په بخښنې سره چې زه ستاسو خبره قطع کوم، فرصتونه موجود و منګه سمه استفاده و نکړه یا نه؟ لکه هغه دریځونه چې پخوا امریکا او روسیې نیولې و چې بیا بېرته عقب نشینی وکړه، موږ له دغسې یو مسئلې سره هم مخ یستو. زه فکر کوم فرصت اوس هم د امارت اسلامي افغانستان پر لاس کې دی. بال یا توپ اوس هم د افغانستان د اسلامي امارت د افغانانو په ګراوند کې دی. دا د افغانستان اسلامي امارت پر تړاو لري او ارتباط لري چې دوی څنګه کولی شي د افغانستان ملي منافع تحلیل کړي، د افغانستان بهرنۍ پالیسي انالایز او تحلیل کړي، په د پوه شي چې آیا د افغانستان ملت د خپل ګاونډیانو نه څه غواړي او ګاونډیان د افغانستان د ملت نه څه غواړي. که تاسو اوس وګورئ د سکرو اکسپورټ او تلل پاکستان ته، دا څومره غټ یو ناورین منځته راوړي. افغانان پوښتنه کوي تر ټولو د مخه افغانستان اسلامي امارت دی. ځل بیا دا خبره بار بار کوم، د خپل ملت له آدرس نه کوم، چې تاسو تر ټولو د مخه په یو ستره لویه اسلامي جرګه منتج شئ چې د هغه په نتیجه کې د افغانستان د مسلمان ملت نه خپل مشروعیت واخلي، او کله چې تاسو د خپل ملت نه مشروعیت واخیست قانون اساسي باندې کار وکړئ، ټول مکتبونه د نجونو په مقابل کې خلاص کړئ، بیا وروسته د په نړیوال کچه تاسو کولی شئ د نړۍ نه خپل مشروعیت واخلئ. پر داسې میکانیزم په هغه وخت کې تاسو کار کولی شئ چې دلته ستاسو اوس هم تاسو یو نیمه مشروع حکومت لري، د قدرت پر ګدۍ تاسو ناستئ، د نظام چلول تاسو کوئ، اما څنګه کولی شئ چې دغه نظام مو مشروع مختار صاحب مننه کورمدان بیرته تاسو ته راګرځم. اتمر صاحب، د همدې پوښتنې په تړاو به ستاسو نظر هم راواخلم لنډ. تاسو د پوتین دغه څرګندونې چې غواړي له اسلامي امارت سره نږدې اړیکې ولري څنګه ارزوئ؟ په تیرو ورځو کې دوی یو بل موقف هم غوره کړی و چې وروسته بیا بېرته په شا شو، دا چې غواړي اسلامي امارت په رسمیت وپېژني. مننه تاسو ته او میلمه ته او لیدونکو ته سلامونه. افغانستان دغه یو هیواد دی اوس چې د سیمې هیوادونو د دې د پیژندلو په پروسه کې ټکنۍ دي. تر اوسه پورې د افغانستان د دولت ماهیت معلوم نه دی. همسایه هیوادونه هم د دې نه ډارېږي چې دوی سره نږدېوالی یا د دوی نه لرېوالی دوی ته کوم خطر متوجه نه کړي. روسان د دې نه ګټه اخلي. روسان په مجموع کې د نړۍ ستر هیوادونه ټول په دې توافق دي چې افغانستان کې به داسې یو نظام رامنځته شي چې هغه د ټولو افغانانو دپاره د منلو وړ وي،
او هر افغان هغه کې ځان وویني او دا هم دغسې د خپله د افغانانو غوښتنه دی. نو په دې ترتیب سره روسان یو شي نه چې ډارېږي او هغه دا دی چې که دوی طالبانو سره سم روابط ونه لري کیدای شي چې دوی د افغانستان ځینې متضرره شي. او تاسو پوهیږئ چې روس په تاجکستان کې 60,000 عسکر لري، په قرغزستان کې 25,000 عسکر لري، او همدا اوس د افغانستان او تاجکستان د سرحد په سرحد کې امریکا لګیا دی پوستې جوړوي د تاجکستان عسکرو دپاره. په هر صورت دا هغه مسلې دي چې د سیمې هیوادونه یې ټکنۍ کړي دي په دغه برخه کې چې ګویا دوی نږدې طالبانو سره رابطه وساتي یا لري. بله خبره چې موږ د هغه شاهدان یو دا دی چې افغانستان کې یو حالت روان دی او هغه حالت قومي شخړې دي چې دا د افغانستان دپاره ډېر خطرناک دی. او دا کیدای شي چې د همسایه هیوادونو د استخباراتو او په مجموع کې د امریکا هغه ستراتیژي وي چې سیمه ناامنه وساتي. نو په دغه بنسټ باندې زه داسې باور لرم چې افغانستان اوس هغسې یو هیواد نه دی چې یا روسیه یا امریکا یا مثلا نور هیوادونه ډیر زر دوی سره تعامل وکړي. یعنی یو خو دا تجارت دی، راکړه ورکړه دا بېله خبره ده، یو دا چې په رسمیت دوی وپېژني او دوی ته یو حیثیت ورکړي د یو دولت. نو دلته طالبان تر اوسه پورې خپل کار خانگی ترسره کړی نه دی، او هغه غوښتنې چې خلک د طالبانو لري او مخصوصا د ښځو حقوق، مخصوصا د تعلیم حق د جنوبیانو دپاره، مخصوصا د اقلیتونو خبرې، مذهبي اقلیتونو خبرې دي، دا هغه خبرې دي چې طالبان تر اوسه پورې دغه ته غاړه نه ده ایښی. او دا هغه مشروعیت نه د خلکو نه اخیستلی شي او ده د نړۍ نه اخیستلی شي. نړۍ ټول یو دا مرستې دي چې موږ او تاسو نن په دې رسنۍ کې ګورو، دا خو بشري مرستې دي، دا هغه مرستې نه دي چې د یو حکومت یا د یو دولت دپاره پکاري. دا خو خپل هغه کمک کوونکي هم دي کې اهداف لري او مستقیبا د افغانستان دولت ته هم نه ورځي دا کمکونه. نو دلته دا پکار دی چې افغانستان دغسې یو نظام، دغسې یو دولت ولري چې نړیوالو ته د منلو وي. بله خبره دا ده چې د پوتین سفر د افغانستان دپاره هم نه دی چې دا تاجکستان ته راغلی، دا یو په سیمه ایز کانفرانس کې چې دې کې ایران هم شامل دی، قرغزستان، قزاقستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان. او دا د شوروي هغه پخواني هیوادونه دي چې پس د اوکراین د جنګه پوتین غواړي چې د دوی تقریبا د دوی په منځ کې همغږي رامنځته کړي او د دوی پشتیبانه د ځان دپاره حاصل کړي. ځکه دې کې ډېر هیوادونه داسې دي چې هغه د روسانو د حملې طرفدار په اوکراین کې نه دي او هغه انتقادیي. که تاسو دغه هیوادونه وګورئ، قرغزستان و قزاقستان د دوی تمایل د مذهب و وبخی د نژاد له اړخه چینایانو سره ډېر نږدې دی، او مثلا آذربایجان ایران سره ډېر نږدې دی، او دلته د ترکیې رول، د ایران رول، دا ټول هغه لوبې دي چې دا نوي لوبغاړي رامنځته کړي دي. بله، په بخښنې سره لنډه د مخلو ژر بېرته راګرځي. یو ځل بیا هم ستړي مشئ، د مهراق خپرونه ده، تاسې هم په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. مختار صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. د پوتین د دغه څرګندونو په اړه غبرګون دا دی چې
مسکو دلته د خپل اهداف په لټه کې د مشخصا مسکو په افغانستان کې څه هدف لري او د دې ترڅنګ د چادونه کیږي د قومونو پر سر خبرې اترې د افغانستان په خیر نه دي که احیانا مسکو دلته خپل اهداف لري موږ څنګه کولای شو له دغه شته فرصتونه چې رامنځته کیږي حداقل د رسمیت پیژندنې لپاره یا دا چې هغه څه چې پوتین وایي چې ښه روابط یا نږدې اړیکې غواړي موږ هم استفاده وکړو فکر کوم که داسې وایي چې مسکو په افغانستان کې د خپلو ملي منافعو په لټه کې دی نو دا خبر به ډېر علمي او اکاډمیک وي او د امریکا او د روسانو په دې خطه کې تقریبا افغانستان ورته یو ستراتیژیک نقطه دی د روسانو ملي امنیت یا او ملي سوکالۍ افغانستان خرابولی شي په دې لحاظ روسان خپل ستراتیژیک هم په لحاظ د افغانستان سره تعلق ساتي تر کوم ځایه چې د قومونو او د اقلیتونو خبر ده دا یو رواني تبلیغ دی روسانو په قومونو باندې افغانستان کې استازي پانګونه نه کوي روسانو کوشش دا دی چې څنګه کولی شي د خپلو ملي منافعو په رڼا کې د افغانستان د نظام سره تعلق وساتي مهم هم نه دی که دا نظام جمهوري دی که دا نظام امارت دی که تاسو د جمهوریت شل کلن نظام ته وګورئ روسان تقریبا په دې خطه کې د امریکایانو په ضد فعال ونډه یې درلود د دولت د جمهوریت سره دومره تعلق نه درلود استخباراتي او اطلاعاتي تعلق او روابط د طالبانو سره جوړ کړ ځکه روسانو نه غوښتل چې امریکا په افغانستان کې کامیاب شي نه روسان غوښتل نه امریکا نه ایران غوښتل نه چین غوښتل اوس په دې شرایطو کې امریکا په افغانستان کې حضور نه لري د افغانانو لپاره سره قام ستراتیژي ضرورت دی تر ټولو غوره ستراتیژي به دا وي چې امارت اسلامي افغانستان د یو افغاني او ملي ستراتیژي په رڼا کې د روسانو سره ښه تعلق ولرو خپل ملي منافع د روسانو د ملي منافعو سره وټکو یعنی افغانستان نه د روسانو سره روسانو د امنیت لپاره ګواښ وي او نه روسان او تاجکستان او نور ملکونه د افغانستان د ملي منافعو لپاره خطر وي دا په هغه صورت کې کیږي چې اوسنی نظام یو ځل بیا تاکیدوم یو اوسنی نظام د یو ملي ستراتیژي او د خپلو ملي منافعو په رڼا کې د روسانو سره پر داسې میکانیزم مختار صاحب بله مختار صاحب بله مسله دلته دا ده چې بیا د امریکا مسله هم ده په داس حال کې چې ابر قدرت یا دیګه که په دغه سیاست شرایطو کې روسیې سره نږدېوالی پیدا کو څومره روابط مو له امریکا سره تریخ کېدی شي او کوم سیاست باید په دغه شرایطو کې غوره شي چې هم روسیه هم چین او هم امریکا له موږ سره پاتې شي اکثرا هغه ملکونه چې هایدروپولیتیک یا ژیپولیتیک یا ستراتیژیک نقطه وي چې هغه د قوتونو او د سوپر پاور د قوتونو په منځ کې داسې یو ځای وي چې ستراتیژیک لکه افغانستان هغه د یو ناپیلې بېطرفه او متوازن سیاست په نتیجه کې یعنی موږ کولی شو چې د روسانو سره هم ښه تعلق ولرو د امریکا او د ناتو سره هم ښه تعلق ولرو وګمره روسانو ته نږدې نه شو چې د امریکا او د ناتو امنیت لپاره ګواښ شي او د امریکا د ملي منافعو پر خلاف په دغه صورت کې نه باید دومره پاکستان سره نږدې شو چې د هند سره په ټکر کې راشو نه باید دومره هند سره نږدې شو چې پاکستان سره په ټکر کې راشو یعنی د افغانستان ملي منافع د یو بېطرفه ناپیلې متوازن سیاست په نتیجه کې کولی شي چې ټولو ملکونو سره ښه تعلق ولرو دا په هغه صورت کې کیږي چې دلته یو ملي ټول شموله نظام مستراشی چې د افغانستان ملی منافع تحلیل کړي او د افغانستان بهرنی بی‌طرف او متوازن سیاست وکړي کې او د افغانستان د اوسنۍ نظام یعنی د امارت اسلامي دکتورین ته په نړیوال کچه د متوازن سیاست یعنی د افغانستان د نظام د متوازن او بی‌طرف سیاست استازیتوب دی وکړي لبل اړخه امارت اسلامي دی باید نړۍ خصوصا روسان مطمئن کړي چې نور افغانستان د روسانو د ملي منافعو پر خلاف نه دی دلته ترهګر حضور نه لري دلته یو نور تروریستي ډله حضور نه لري دلته افغانان دي او افغانان پالیسی او ستراتیژي دا دی چې د هیچا په امورو کې مداخلت نه کوي او دا یې حق دی چې د خپلو باورونو
ارزښتونو او مفتار صاحب اعتقادونو له کور مخې ودان آماده دي. کور ودان ډیره زیاته مننه جناب اتمر صاحب. لکه څنګه چې مختار صاحب ورته اشاره وکړه چې اسلامي امارات باید یو ناپیلی سیاست غوره کړي او دغه تضمین یا دغه اطمینان د روسیې ته ورکړي چې ګواښ نشته. اسلامي امارات په بار بار یادونه کړې چې د افغان خاورې نه به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نشي او په تېرو یوولسو میاشتو کې موږ د داسې یو موضوع شاهد یستو چې د هیڅ هیواد په مقابل کې د افغانستان له خاورې نه کوم چا ته ګواښ نه دی پیښ شوی. دا چې روسیه وایي په سیمه کې وضعیت باید باثباته شي، موږ په افغانستان کې هم دغسې یو وضعیت غواړو، دغه اطمینان ولې دوی نه ترلاسه کوي؟ هغه څه چې د امارت اسلامي له خوا نه دوی ته یادونه کیږي پر دغه باندې ولې باور نه شي کېدی؟ ګورې دلخوا سناریو همدا دی چې موږ ویلې چې افغانستان کې او هغه شموله حکومتي افغانستان کې ترهګرې ډلې د نه اوسېږي، افغانستان کې د قومي شخړې نه رامنځته کیږي، افغانستان د نور هیوادونو نه تهدیدوي. دغه خبرې دي چې دلخوا دی، او کاشکې دغه خبرو ته چا غوږ نیولی وای، یا کاشکې دغسې وای. مشکل چیرته دی اوس؟ مشکل دا دی چې روس او چین هم د طالبان نه ډارېږي، دوی ته نه نږدې کیږي، ځکه دوی فکر کوي چې دا یو تلک دی د روس او د چین دپاره، او دې نه ډارېږي چې دغه تلک امریکایانو د پاکستان په وسیله دوی ته ایښی، او کوشش دا کیږي چې روس او چین او ایران دغه تلک کې دوی راګیر کړي. روسان ډیپلوماسي کوي، روس دا خبره کوي چې موږ افغانستان سره ښه مناسبات غواړو. اخواته د پوتین سفر د منځنۍ آسیا هیوادونو ته هغوی ته دا وایي چې که تاسې متحد نشئ، که تاسې یو ځای نشئ، په یو فکر ونشئ، دغه تروریزم تاسې ځپي، دغه تروریزم تاسې ته تهدید دی. او تاسې چې ویلې چې افغانستان هیچ چا ته تهدید نه دی، نو تاسې دغه د څلور پنځه میاشتې مخکې دغه واقعیت وګورئ. پاکستانی تیارې راغلې په خوست او کنړ کې بمبارد وکړ په دې نوم چې دلته هغه ترهګرې ډلې موجود دي چې هغه پاکستان تهدیدوي. داعش ازبکستان باندې راکټونه ویشتل او تاجکستان باندې راکټونه ویشتل، او القاعده اوس دلته رسنۍ د نړۍ دا وایي چې بیرته قوي شوی، او هغه تضمین چې طالبانو نړیوالو ته ورکړی و چې دوی به ترهګرې ډلې ته اجازه نه ورکوي، عملا ترهګرې ډلې دوی په کانتینینتال او سیرینا هوټل کې ساتي. نو دا هغه تشویشونه دي چې د سیمې هیوادونه او نړیوال لري. دا چې موږ وایو چې طالبان د داسې وکړي هسې وکړي، کاشکې دا خو که داسې وشي نو بیا دې دپاره هېڅ مشکل نشته، خو خبره دا نه دی، کنه خبره دلته نه حل کیږي. د طالبانو فکر ایدیولوژیک فکر دی، هغه نه د نظام په برخه کې دا فکر لري، او نه د کوم د ایدیولوژي تغییر کوم فکر لري، او نه د حکومتداري کوم فکر لري. که دوی د حکومتداري دغه فکر درلودلی په دې شل کلونو کې چې دوی د افغانستان نه بهر یو مانډیټ یو شیخو دوی باید لیکلی وای چې بنګه دغسې یو نظام غواړو په افغانستان کې. اوس چې دوی را پوښتنه وکړي، دوی وایي اسلامي اصولو مطابق، دا لس میاشتې کیږي چې دغه اسلامي اصول مطابق دا تشریح نه لري. د دې تشریح یو طالب سره دی، هغه وایي چې منه دی، هیڅوک بیا نشي ویلی چې دا منه نه دی. یعنی که تاسې د فتواو د علماو فتواو د اسلامي هیوادونو خبرې هم را مخته کې څوک نه اوري، نو داسې خو نه کیږي چې تاسې اتمر صاحب که دغه تضمین نړیوالو ته ورکړل شوی دی دوی په ورباندې باور نه کوي، ښایي ولې پوتین په تازه څرګندونو کې ویلي چې نږدې روابط غواړي؟ یعنی چې دغه تضمین دوی ترلاسه کړی؟ نه، نږدې روابط دا معنا نه لري چې پوتین ویلې دوی به هغه کیږي.
ویلی دی چې نږدې روابط مونږ غواړو لیکن هغه شموله حکومت کې مونږ غواړو دا د قومونو حق و برخه مونږ غواړو. اوس ګوره دا زمونږ داخلي مسایل دي دی کې حتما صاحب لنډ وخت پای ته رسیدلی. اتمر صاحب ډیر زیات مننه اتمر صاحب کور موعدان وخت پای ته رسیدلی د خبرونه هم دومره به تر بیا خبر لاله دلمو مننه.